وی د امن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنګ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بېرته راوګرځېږه یار جنګ دی په ډیرانونو جنګ کوونکو خلکو په وسایلو هم پکار جنګ دی په ډیرانونو جنګ کوونکو خلکو په وسایلو هم پکار جنګ دی یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنګ دی یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنګ دی د کار سرونه په وطن پرې شو او د بې سرو په دستار جنګ دی د کار سرونه په وطن پرې شو او د بې سرو په دستار جنګ دی ګلمینې ځکه په وطن شهید شوم واده به بیا شي که نظار جنګ دی د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د سا دارومدار چې مو لاسونو باندې و زمونږ د پښتنو پکې خاطر و نه مدار خو ټول دارومدار یې زمونږ غرونو باندې و کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یوه ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلک اوبه وړل او زه پکې باور وړم موړ شولو زما لکه د ځانه زړه رو رو مې صبرېږي دی یو چا نه زړه نو باسم زړه نه یار کافر بشم نه ساتم سینه کې به ایمانه زړه وی د سود او زیان روزګار کوونکو خلکو ګټه تاوان په محبت کې نه وي رحمت دار چا په کور نه ودرېږي رحمت دار چا په کور نه ودرېږي لوڼه د هر سړي قسمت کې نه وي د سود او زیان روزګار کوونکو خلکو ګټه تاوان په محبت کې نه وي رحمت دار چا په کور نه ودرېږي لوڼه د هر سړي قسمت کې نه وي او د ښو ورځو یاران پیدا کوي ډک جیبونه رک خپلوان پیدا کوي او څه کم عقل دي کمزوري ورته وایي هغه ښځه چې ځوانان پیدا کوي څه کم عقل دي کمزوري ورته وایي هغه ښځه چې ځوانان پیدا کوي او لاس کې مې د چاودو به حساب نه وي لاس کې مې د چاودو به حساب نه وي خیر دی که تندي کې مو محراب نه وي مونږ باندې چې بې له یاره تېر شولو هغه ژوند د عمر کې حساب نه وي او چې جیبونو کې پیسې راسره نشته د یارانو رابطې راسره نشته او ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمته نن چشمې راسره نشته او په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي په محبت کې خلک زنه نیسي خپې هم نیسي او هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي بدل د هر چا د جوسې رنګ دی زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی زما دې تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی زما دې تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی هره ګړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما خطلې د هغې رنګ دی بې حرمتي دې د انسان کړې ده په وینو سور دې د نیزې رنګ دی درمانه دای د غربت نښه چې پیکه د لوپټې رنګ دی څنګه کم شعر خدا ملګری شعرونه فرمایش کوي وایي چې دا داسې دي وایي چې تا ته به لفظونو کې غم څنګه بیانوي سړی تا ته به لفظونو کې غم څنګه بیانوي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خبري سړی تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم مسکې سلام راګرځوي سړی تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولي سرات په هم وهي سړی تا پسې کشي پولي سرات په هم وهي سړی او ستا د نوم الزام به یاره هم باعث فخر وي ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی او بې له تا نه یاره دا زموږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تپوي سړی تا پسې درمانه ثوابۍ په یو قدم کې ده تا پسې خو یاره هندوستان نه راځي سړی خدا ملګری وایي دغه شعرونه ته ووایه چې دومره غریب هم چې ګنډلو له ایستنه نه وه
بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم په ازغي وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پښې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې که دې ته م واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بښنه نه وه او نه یې جومات له ورکړې نه یې مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو له ورکړې او څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه نه یې جومات له ورکړې نه یې مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو له ورکړې دا ملګری وایي چې دروازې سره تر غاړې دروازې سره تر غاړې دروازې ته د چا په غم کې جاړې دروازې برابر د یم په غم باندې شریک روان کندر باندې ولاړې دروازې او هغه څه چې غم هم د مرور داسې یم لکه شاړې دروازې او زه د کور یم پردې پورې حیران ته درمانه رانه غواړې دروازې دا یو ملګری وایي ګیلمن وزیر ته وایي شعر ډالۍ که حالانکې شعر ډالۍ کولو ضرورت نشته هغوی ته د دعاګانو ضرورت دی به خدای بخښي جنتیان خلک ته خو بیا مرتعده په فرمایش یو څه شعرونه دي چې هغه کول چې و په کار ونه شو مینه مو وکړه خو روزګار ونه شو خلکو د یار په مزار سپین کړه ویښته ستا نه دوه ورځې انتظار ونه شو او د خپل ژوندي احساس مېرمن واخلمه په خپل قاتل رانه ګزار ونه شو